نمم سرشتدي اعتراض ده يا اخواني جار جار بطمي جار كده غارو غلاي دا يوم شيشي اجي بكالي كي نبريك دي شوغو بكالي كي نبريك دي صدقا كاوي ده خزانة بشتاني دي ودي شرمو ولو ولكن خزانة بشتاني دي يا تلاشكي تلاشكي غلاي شا تمولشكي وير بريش دا تغلاي شا زولي غلاي شا ما تغلاي شا وايا وص كليوالا خدي ورسول توغور دا اختلي وص وايا ايه شرم وكا دا دي اجلاغانو بيختن دي دا دي شيرانو دي تي جلائي شرم وكا زانا او گورا لكا دا زور پڑویتا ايه زانا دا خندا بملك ويو خبرتك ويو زكم ككبي ايه ايه ملوی سی ما تا وكيدا ايه پنشمائن کی بات کر يو تك ويو زكم يو تك ويو زكم يو تك ويو زكم يا راس بيا خدا خندا ولا مكوا دا خندا ولا مكوا لا مكوا خندا ولا ولا كي وتك ويوزكم خبر مكوا جتو خبر خبر او كيزما خبر تو وقت نكتب خندا كيري اتسا تو قران انسان ديسي تا تو كل دول شو بيزي اه وز وز غليجا وز غليجا وز غليجا اتا وند خو نبي اتا وند خو نبي لكدا زوري جڑا ایتونی چې تاسو قرآن یو طرف ته ماکه نو یو طرف ته تاکه نه کما ته چای جړاو ول په قرآن کې ژوند وکم په خدای مې دا لوړ وی دلته په ناګن کې چاليږي په 500 روپے غور په وای اتا باندې کلیواله دا خندا صدقه کا خبرې دي نه زده به مکه وادر دا څه شي کې یو خبرو کې بل ولا خبر او انا دا چې وکړه انا انا خپل د ټول ولي ولا واي وستا بشتان دي جارو دي جارو اصل کا کا جارو دي پرسر شي دي تلاش کی غلائش تلاش کی غلائش اس کے تو تو تا وخ یا جاوا تا غلائش دا خندا بھی ملا گوا خندا چ پولا گوما تا خون نہ رکھا وی قسم نہ دتا خرو کین از ما زو جارو دي پرسر شي دي مليون فلوس تا چادر کړو دا سلور مليون غلا کړی دي نکا دے او ما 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 خبر اور ایمیج خبر او کہ میچ گئی کبو کدل تا غول خوری اے دا غول زیر قوی دی زکه غول دل خوری اے خورای خو پچا مچ ما خورا دا خندا ما کو تبل خبر نه پیژو چچ گرا چچ گرا صبر کوي میچ صحیح دا میچ لگو یو کسم نشترا دا میچ صحیح ده ام ایس خبر اوږي میچ میچ وای وای سره غ میچ کی کوه پنیشمنت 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 کی کوه پنیشمنت په پنیشمنت کوه تښتې بنا پنیشمنت راوشه پنیشمنت په جادو ګره پنیشمنت دلته بیان دي تختې دلې ها وای رور می سره غ پنیشمنت کی زه تخت نه زه له تخت ولا کې نه یم من دې دی ویلې ګانو سره مې چونه کړې د ګانو سره د نوی کړې ګکر ببر خلک سره د نوی کړې خو له ماشاءالله منم منم صحیح پنشمنٹ وایا ٹرک ڈرائیور پنشمنٹ وایا ٹرک کے ناس تلائے بغلے اے پنشمنٹ پنشمنٹ وایا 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 سعید وایا رور میں وایا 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 سمجھ وایا موتا یو کس را کا یو کس را کا دا وڑی تا پنشمنٹ کی نا دا سے دا ناس تھی والے کا تو پا دی ٹک ٹاک دون اگر سٹاری وس والے والے کا کینا ویو زانتا کینا بچه تری و بچه تری پوشوه